السلام علیکم زما ګرانو ملګرو یارانو دوستانو خدای دې وکړي چې ښه روغ او جوړ آباد به یې. زلال شیر نن د ګران ورور رنګل جان سره ناست یم او تاسو ته یو څو ټپې ډالۍ کوو. خدای دې وکړي چې ستاسو د ټولو ډېرې په زړه پورې خوښې شي. ډېره مننه. او د رنګل بایي چینل ټول ملګري سبسکرایب کوي او لایک کوي. ډېره مننه. کامیاب شئ. Thank you.